دا ورو سوال کړی دی و یو کس دا وی چې حدیث کې دیس راغلی چې څوک دا ودس چردم نه بعد آیت الکرسی وي نو الله د سلویخ درجی اوچتای او دا آیت الکرسی دا هر ټکی نه یو ملک پیدا شي په ملایکو کې او هغه د پاره د قیامت پورې بخانه غواړي او بل دا چې الله د دنه زر مصیبتونه لري کې د دنیا او زر د آخرت چې دا خبره صحیح ده او کنه جواب دی دا دی څنګه چې دی ورور ته پوس کړی دیسې نه دی خو دیسې یو روایت راغلی دی او هغه روایت هم منګړت دی دروغ دی دیلمی رحمه الله په مسند کې راوړی خپل مسند کې وی عبدالله بن عمر وی چې رسول الله سلم دا خبره کړې ده چا چې آیت الکرسی دا اودس چاردام نه بعد وي نو الله بوله د څلوېښتو علماو اجر ورکوي او الله بوله څلوېښت درجې اوچتوي او جنت ته چې لاړ الله بوله څلوېښت حورې ورکوي دا روایت سندن موضوع دی منګړت دی کمزور نه دا دروغ دی او دې کې یو راوي دی مقاتل ابن سلیمان د هغه نوم دی او د ده باره کې راځي کذاب مشهور د دروغجنو مشهور دروغجنو چې ده به حدیثونه د ځان نه جوړول نو دا خبره نشتی دا منګړت خبره ده آیت الکرسی د ویلو ځای دغه نه دی او د شردم پسې خپل اذکار دي مونږ خپلو ځایونو کې بیان کړي او د شردم پسې آیت الکرسی ویل نشتی او دا نن سبا که زه ورته ټرینډ ووایم نو لري به نهی چې دا یو ټرین جوړ شوی دی دا مختصر وظیفې او شارټ کټ خلک جنت ته بووه او په شارټ کټ لاره وله بې شماره اجرونه ورکول مونږ هم خوښه وو چې په اسانه باندې مونږ ته اجرونه ډېر ملاو شي خو چې کار خو ثابت وي که نه لکه اوس دا کوم کتاب چې ما پکې را دعاګانې را جمع کړې رحیق الازهار دی کې یو فصل دی که چا سره کتاب یې وګوري معمولي ذکر او لوی اجر نو په کوم سناشنا اجرونه ذکر شوي دي په معمولي ذکر باندې خو سره حواله ده چې د الله پیغمبر دا وي دا حدیث په پلاني کتاب کې دی سندن دا صحیح دی بیا صحیح ده خو داسې د ځان نه دا وظیفې او د ځان نه دا قیسې جوړول د الله نه یره پکار ده صرف دې دپاره چې ویډیو وچلېږي او زموږ خلک هم دا ویډیوګانې ډېرې ګوري یعنی چې ویډیو کولاو کې عالم وایي چې یاره الله دا وي د الله پیغمبر دا وي مسله دیسه دې له ډېره توجه نه ورکوي خو چې لنډه ته ویډیو کولاو کې چې داسې یو عمل د ته ښیم چې سل کاله اجر او قرضې به دې ختمې او پلانې شی ختم او پلانې ختم دا چې ته وګورې دا په لکهو خلکو کتلي ځکه چې د شارټ کټ لار غواړي تکلیف پکې نه وي مونځ اودس ډېر کول ډړې نه لګي تلاوتونه عبادتونه زکات صدقې روجي مونږ ته مولوي صاحب داسې یو لار وښایي چې هغه اسانه لارې او مونږ د جنت په دروازه ودرېږي نو اسانې لارې زموږ هم خوښې دي خو چې صحیح چې ثابت وي چې دلیل پي بیا صحیح ده نو دا بې دلیله خبره چا چې هم کړې دی ورور ته دا بې دلیله خبره دا روایت چیرې ده منګړت روایت دی دروغ دي د رسول صلی الله علیه وسلم په نوم باندې.